بسم الله الرحمن الرحيم. القسم الثاني في التبعيات وهو مرتب على 3 فنون. الفن الأول فيما يعم الأجسام. دا د هدایت الحکمت کتاب دویم نمبر درس دی او د دې ځای کتاب شروع دی القسم الثاني في التبعيات. پدې ځای کې د شروع وک د خپل کتاب په دې الفاظو سره چې القسم الثاني، نو دا ټکی دلته کې راوړی دی ثانی. دا القسم الثاني کې دا ثانی ټکی چې دی دا د اسماء اضافیون دی، صفت اضافیون دی. څه مطلب یعنی مطلب دا کله چې یو سړی عدد ووایي یک اوی نو زین تراشی چې 2 بم ورپسی لا به 3 بم ورپسی او لا 2 ذکر کی نو د سړی زین تدا راځي چې بای یک په مخ کې ذکر وی او لا په دې حیثیت سره چې ګوره د اعداد چا تخکاری نه دا بچا پورین خلی نو په دې حیثیت سره ورته انتزاعي وی بیا. خو به هر حال د اضافیون دی نو کم اضافي شي چې د دې نسبت به بل چاته خامخا کې نو دلته کې 2 راغلی دی نو زین ته دا راځي چې بای د دې هغه اول به هم وي نو اول منصوب کپال قسم الاول سره او دلته کتاب شروع کړی دا په القسم الثاني باندې اول نه دی ذکر کړی. نو علماء کرام لیکي دا چې دا دلته کې القسم الاول فی المنطق قسم اول په بیان د مباحث د منطق کې په فن د منطق کې او قسم ثانی چې کم دی دا په تبعیاتو کې دی او قسم ثالث چې کم دی نو هغه په الہیاتو کې دی. نو 3 فنون دی په دې کتاب کې د حکمت ټوټل یو فن د منطق دی، یو فن د تبعیاتو دی، یو فن د الہیاتو دی. نو قسم الاول الفن الاول لا القسم الاول هغه په بیان د منطق کې نړمبه نمبر وجه خدا دا چې دلته کې دا منطق قسم اول ولې نه ذکر کړي. نو علما دا فرمایي دا چې اصل کې دا علم منطق چې دی یو مستقل حیثیت د فن واغشتو او غټ غټ کتابونه په دې کې ولیکلی شو مستقل حیثیت سره. نو د دې وجه نه هغې د دین جدا کو او هغې په دې ځای کې ذکر نکو ولی د هغې کمی او د هغې هغه ضرورت په هغه کتابونو باندې برابریږي چې کوم ځان له لیکلي شوي دي نو هغې په هغه ځای باندې پرېښودو د دې ځای نه لرې کړو. لا یو قول پکې نام شته چې هغه ساغوجي به د دې نه ذکر جدا کړه نو ځان له یو کتاب حیثیت یې وله ورکو هلکې دا قسم اولو. خو به هر حال دلته کې هغه ذکر نه دی. دلته ورپسې 2 ذکر دی، یو تبعیات فن دی، یو د الہیاتو فن دی. اوس دلته کې د ټولو نه مخکې دا تبعیات ولې مقدم کو په الہیاتو باندې نو ساده وجه پکې دا ده چې تبعی شي دا محسوس وي. تبعیاتو کې چې کم اجسام به دې ذکر کوي نو دا به محسوس وي او الہیات چې نو دا محسوس نه وي، مجردات دي د مادې نه خالی دي. نو محسوس دا په ازده کولو کې آسانی بنسبت د الہیاتو نه چې کوم غیر محسوس دي. نو د دې وجه نه اول آسان مخکې کو چې هغه تبعیات دي بیا ورپسې الہیات کې خود. بل خبره په دې عبارت کې دا راغلی دا القسم الثاني فی التبعیات. فدې تبعیاتو کې دلته کې دا الف لام راغلی دی
عهدی دی موحود غواړي نو موحود خلا د دینه په دې ځای کې دا ول روباسا چې اجسام التبعیات او لا ول دا روباسا چې فی حکمت التبعی نو دا سی بوې چې القسم الثانی فی مباحث الاجسام التبعی او لا بدسی اوه چې القسم الثانی فی مباحث حکمت التبعی اوس یو موحود دی ولا حکمت روستو بل موحود دی ولا اجسام روستو دوانه ټیک دی حکمت تبعی دا علم دی او اجسام تبعی دا موضوع دی علم دا خو دومره قدر خبره ده چې افضل پدې کې څه شی دی نو بعض شارحینو بیا دا لیکلي دي چې په دې ځای کې افضل دا دی چې ته حکمت تبعی روباسې ولې دا تبعیات او الهیات په خپلو کې نظیرین دي نو هلته چې بیا الهیات په پسې ذکر کوي نو دا د دې نظیر دی او نظیرینو کې توافق پکار دی نو د دې وجې نه الهیاتو کې خو جسم شته دی نه خو مجردن الماده دی نو د دې وجې نه هلته کې حکمت الالهي دی نو دلته کې به مصرې حکمت ټکې روباسې نو دا به نظیرینو سره توافق راشي بیا دلته کې بله خبره کو درې کتاب د شروع کېدو نه مخکې دلته کې مخکې ویلي دي القسم الثاني في التبعيات وهو مرتب على 3 فنون ودا کتاب ما مرتب قسم ثانی په تبعیاتو کې دی القسم الثاني في مباحث الحکمت التبعی وهو مرتب على 3 فنون او دا مرتب دی په 3 فنون باندې الفن الاول فيما يعم الاجسام فن اول په باره د هغه اجسامو کې دی په باره د هغه شیزانو کې چې عام دي اجسامو سره نو دلته کې اول خدا خبر از د کول غواړي چې په دې عبارت په صرف حل شي نو داسې وایا چې دا جسم بلا دغه نه جوړ وي جسم بلا مرکب وي د اجزاء متفقه التبعیت نه او لا به جسم مرکب وي د مختلف التبعیت نه که جسم د داسې اجزاء نه جوړ وي چې د هغې اجزاء په خپلو کې تبعیت په خپلو کې متفق وي نو دې ته بیا ویل کېږي څه شي دغه جسم بیا فلکي دي که جسم مرکب وي د اجزاء متفقه التبعیت نه نو دا جسم فلکي دي لکه دا فلاسفه وي چې د اسمان د وړو وړو اجزاو نه جوړ دي او دا ټول اجزا په خپلو کې متفقه التبعیت دي او که چرته جسم مرکب وي د اجزاء مختلفه التبعیت نه لکه انسان واخلا په انسان کې اوبه شته هوا خوره او اور دا عناصر اربعه پکې موجود دي او د هر تبعیت د یو بل نه جدا دي د اور تبعیت جدا دي د خوري طبیعت جدا دي او د هوا طبیعت جدا دي د اوبو طبیعت د یو بل نه جدا دي نو دی مرکب دی د داسې اجزاو نه چې هغه اجزا په خپلو کې مختلفه التبعیت دي نو که چېرته جسم مرکب وي د متفقه التبعیت نه نو دې ته ویل کېږي جسم فلکي او که چېرته جسم مرکب وي د مختلفه التبعیت نه نو دا مختلفه التبعیت په خپله باندې دا جسم عنصری شو بیا نو دلته کې دا عبارت کې دا خبرو کا چې دا مرتب د پدری فنونو باندې نو که چرته داسې احوال ذکر کوي داسې یو حالت ذکر کوي چې هغه فلک سره برابر وي او هغه حالت د عنصریاتو کې د یو عنصر هم راځي د عنصریاتو ته هم هغه حالت راځي او فلکی ته هم هغه حالت راځي نو دته دوی فن الاول فيما يعم الاجسام او که چرته داسې قسمه احوال وي چې صرف تعلق ساتي د فلکی جسم سره نو بیا ورته فلکیات وي او که چرته داسې احوال وي چې صرف تعلق ساتي عنصریاتو سره نو بیا ورته څه وي فن د عنصریاتو نو درې قسمه تقسیم یې وکړو
یو فیما یعم الاجسام، یو عنصریات او یو فلکیات. بس دې پورې دا د کتاب عبارت ختم شو. اوس داسې په سبق باندې ځان لږ پوهې که داسې خارج کې درته ویم. دا جسم چې کله ذکر شي نو د جسم اطلاق په دوه معنو سره کېږي. جسم لفظ چې کله ذکر شي نو د دې اطلاق په دوه معناګانو سره کېږي. د جسم یو اطلاق په دې معنا سره کېږي هغه جوهر چې کوم موږ ته په نظر باندې ښکاري او موږ محسوسو. د جسم یو اطلاق په دې جوهر سره کېږي چې کوم موږ محسوسو او موږ ته ښکاري، لکه بالپن یو جوهر دی، قلم یو جوهر دی، کاپي یو جوهر دی. انسان دا تا ته چې زید عمر بکر ښکاري دا په خپله باندې یو جوهر دی. نو ټیک شو که نه، د بالپن تم ته جسم وی، قلم تم ته جسم وی، کاپی تم ته جسم وی، زید عمر بکر تم ته جسم وی، ولی یو جوهر دی او محسوس دی او تا ته په نظر باندې ښکاري. نو بس ټیک شو، دې ته ویل کېږي جسم. نو د جسم یو معنا دا ده، اطلاق د جسم په دې معنا سره چې دا یو جوهر دی او محسوس دی او مخامخ باندې ښکاري. بس ټیک شو. نو د جسم یو معنا دغه کېږي. او بیا چې دې ته ویل کېږي جسم طبیعي، نو جسم طبیعي ورته په دې حیثیت سره وي چې د کې دننه یو طبیعیت پروت دی. دا فلاسفه وی چې ګوره په هر یو جسم کې دننه یو طبیعت دی او د طبیعت تعریف دی داسې کوي چې قوت عدیمة الشعور والاحساس، چې دا یو قوت دی پټ، یو قوت په دې کې دننه پروت دی، کې شعور هم نشته دی او په کې احساس هم نشته دی. خو ساده به درته زه دا په یو بل شي کې جوړ کړم، لکه د دې داسې مثال واخله لکه اوبه واخله. نو په اوبو په طبعیت کې ښکتوالی پروت دی، درنی دی که نه، او درونوالو سره ثقل دی. نو ثقل سره څه لاندېوالی پروت دی چې دا به تحت ته مزل کوي. نو د ده په طبعیت کې دا ښکتوالی پروت دی. نو ده ته چې دا اوبه ته بره ځای نه راګوزار کې او ښکته په خپله باندې ځي، نو دا ده کې دننه طبعیت دی چې هغه ده ته وایي چې ښکته ځئ تاسو مزل کوئ. بس باوجود د دې نه دغه اوبه چې ته بره ځای ته خیجې نو درني دي، بره نه ځي، ولې د ده طبعیت کې برهوالي نشته دی. اوس په خبره باندې پوه شوم. بس طبعیت دی دغې ته ویلي کېږي. اوس دا طبعیت چې په کم جسم کې راغلی زو طبعیت، نو دغه جسم ته ټول بیا دی څه وایي جسم طبعي. دی ټول جسم ته څه وایي جسم طبعي ورته. نو یو د جسم اطلاق په معنا د دغه جسم سره کېږي، جسم طبعي ته ویلي کېږي. او دویم نمبر د جسم اطلاق په معنا د هغه کمیت په هغه مقدار سره کېږي چې کوم دی جسم کې دننه راغلی دی. ګوره بالپن کې اوږدوالی، پلنوالی، جوړوالی شته، کاپی کې هم اوږدوالی، پلنوالی، جوړوالی شته. دا به مخکې راشي خو دومره سرسري درته ویمه. ګوره کاپی کې اوږدوالی سرې پیمانه راواخله، دا ناپ که چې د کاپي اوږده څومره ده، بالفرض 5 انچ اوږده ده. چوړایي یې واخله چې پلنه څومره ده، نو 8 انچ مطلب دا دی، دا د دې چوړایي ده. نو طول هم راغی، عرض هم راغی، طول لمبایي او عرض چوړایي. او عمق جوړوالی واخله چې پیړه څومره ده، نو منځ کې پکې یو ځای واخله، هغه ناپ که بالفرض 9 انچ، دا تا واغشتو، دا د دې پیړوالی ډبلوالی. نو چې طول او عرض او عمق دا مقدار دی که نو دی وی چې دا جسم اطلاق په معنا د دغه مقدار سره هم کېږي. دغه مقدار چې کم په دې کې دی، په هر یو جسم کې دا شته، طول هم پکې شته، عرض هم پکې شته، عمق هم شته. او دغه ته بیا دی وی جسم تعلیمي. صحیح ورته جسم تعلیمي ورته وایي. نو اوس خلاصه دا شوه چې د جسم اطلاق کله په جسم طبعي باندې کېږي او د جسم اطلاق کله په جسم تعلیمي باندې کېږي. اوس دې ترمنځ درته فرق جوړوم چې جسم طبعي او تعلیمي کې فرق سره. ګوره موم راواخله د شمع، هغه موم چې کلی، هغه موم چې کله ته راواخلې د دې نه 4 غوټه تخته جوړه کا، بې ورانه کا، بیا ته ګول تخته جوړه کا، بې ورانه کا، بیا ته بل قسم ډیزاین جوړ کا. نو مختلف قسمه ډیزاینونه ته د څه نه جوړې، د دې موم نه جوړې. خو اوس د دې موم نه چې مختلف قسمه ډیزاینونه کوم جوړیږي،
نو پدې کې ګوره بدلون پیدا خو شو خو په موم کې بدلون راغلی دی نه موم خو ماغه شی دی نو دا کم شي چې بدلیږي او بدلون پکې پیدا کیږي دي ته دی وی جسم تعلیمی او چې په کم شي کې بدلون نه راځي دي ته دی وی جسم طبيعي دا فلسفیان چې کم شي کې تبدیلی نه راځي هغه ته دی وی جسم طبيعي او چې په کم شي کې تبدیلی راغی ته دی وی جسم تعلیمی لکه په دې مثال کې ګوره دا موم بدلیدو کنه نو موم بدلیږي موم خو په خپل لکه بدلیږي داسې خو دی وی چې د موم ته غیر چاپیره یو مقدار راغلی هغه مقدارات اوږدیږي او پلنیږي اول ته یو شی جوړ کو نو لمبا اوږد دی کو بیا د بل شی جوړ کو نو پلن دی کو نو دا پلنوالی اوږدوالی بدلیږي چې کم د راغلی دی نو دا پلنوالی اوږدوالی او جوړوالی چې ته بدلې نو دا د راغلی دی دا تبدیلی په دې کې وی راځي خو دا په د کې دی نو دغه ته جسم تعلیمی وي او دا کم چې نه بدلیږي دا موم خو لکه شکل بدلی خو موم دی کنه په دې کې خو څه فرق نه دی راغلی او ماغه موم دی نو دا جسم طبيعي دی دویم مثال داسې واخله لکه اوبه واخله اوبه تا په ګیلاس کې واچولې نو دغه شانته شکل د ځان نه جوړ کړي اوبه دې بالفرض دارې په سرنج کې واچولې نو ځان نه هغه شکل جوړ کړي اوبه دې په منګي کې واچولې نو ځان نه هغه شکل جوړ کړي په کولر کې واچولې ځان نه هغه شکل جوړ کړي نو دی وی دا شکلونه چې بدلی او دا تبدیلی راځي په دې کې دا دغه تبدیلی چې د کم د وجه نه راځي دی ته دی وی جسم تعلیمی او دا کم چې پکې نه بدلیږي او بخو ټول کې یو شی کنه او بو کیلو بو وی ارزه کې او بو به ذات او بخو بدل نه شوي شکلونه بدلی نو دا شکل تبدیل والد دا جسم تعلیمی کې شو او به ذات د وبو من سره شوي دا جسم طبيعي شوي نو د جسم اطلاق کله په جسم طبيعي باندې کیږي او د جسم اطلاق کله په جسم تعلیمی باندې کیږي اوس دا خبره ده چې آیا دلته کې د الفاظ ذکر کیږي نو حق مذهب سره لا افضل سره راجح سره چې جسم اطلاق تی پسو شي نو دی وی ګوره په دې کې یو مذهب داري چې د جسم اطلاق درې مذهبونه یې پکې د جسم اطلاق په طبعی کې حقیقی دی او په تعلیمی کې مجازي دی د جسم اطلاق په جسم طبعی باندې حقیقتا دی او د جسم اطلاق په جسم تعلیمی باندې مجازن دی دویم نمبر مذهب پکې داري چې جسم اطلاق په طبعی او په تعلیمی باندې مشترک لفظي دی په دوانو باندې اطلاق کیږي او دریم نمبر مذهب پکې داري چې د جسم اطلاق په دې دوانو کې دا مشترک معنوي دي یعنی جسم داسې یو مفهوم کلی دی چې دا غي د لاندې افراد دا دوانه دي چې یو جسم طبيعي دی او یو جسم تعلیمی دی اوس افضل پدې کې راجح مذهب داري چې اطلاق د جسم په جسم طبيعي باندې حقيقي دی او په جسم تعلیمی باندې دا مجازي دی نو دې ځې پورې ان شاء الله سبق وشو او مخکې به بیا دغه خبره پکې کوو چې جسم د کومو اجزاونه جوړ دی نو په دې کې مذهبونه دي او په هغه مذهب کې دا مصنف په یو څو باندې ردونه کوي او خپل مذهب ته ثابتوي بیا به ان شاء الله دې خبرې وضاحت